بسم الله الرحمن الرحیم د څو مهمو خبرونو سرټکی لامنیتی کمرو څخه په ګټه اخیستنې سره د پلازمینې امنیت لپاره هڅې خو پلازمینه میشتې بیا د جنایي جرمونو او وسلهوالو غلو له ډیرښته شکایت لري. مسلکی سازی یگانه راهی از بین بردن جرایم در کشور است. اقتصادی کمیسیون که دی سروبی دو هم بند پا اکلباس اقتصادی مرسیال لعبو ابرگنا وزارت سخه وقتی ترچو دی سروبی دو هم بند چاره و چیلی. درنو لیدون که دی سلام پردانده کولو سرستاس و پام را گرزاوم لطمدون تلویزیون سخه دیده محل خبرونو تا اوس هم بشپړ خبرونه بیان محمد شفیق وردک. د ایران په مشهد کې د افغانستان کډوالو له لوري د امام محمد باقر رضی الله تعالی عنه د شهادت له کلیزې نمانځنه وشوه. وویل شول نوموړی امام د علومو کشفونکی و چې ډیری زده کوونکي یې درلودل او په ټولنه کې د اسلامي ارزښتونو دودولو په برخه کې ډیرې هڅې کړې دي. د ایران په مشهد کې د امام هادي په علمیه مدرسه کې د حضرت امام محمد باقر رضی الله تعالی عنه د شهادت له کلیزې نمانځنه. په دې مراسمو کې افغان کډوالو، عالمانو، کلتوریانو او د خلکو بېلابېلو پرګنو استازو ګډون کړی و. دینی عالمان هم وایي امام باقر رضی الله تعالی عنه د علومو کشفونکی و چې د سترو اسلامي ښوونیزو، دینی او اسلامي ارزښتونو د زده کړو په برخو کې د مرکزونو په پرانستلو سره پیژندل شوی دی. از تمام دانشمندانی که در سراسر کشورهای اسلامی بودن دعوت به عمل می آمد و اینها خودشون رو به هر شکلی می شد می رسوندن و در این دانشگاه به تحصیلات ادامه می دادن و این موقعیت ایجاد شد که همه از این فرصت استفاده کنن و آموزه های دینی و اسلامی توسط امام باقر علیه السلام و به همکاری دانشمندانی که از سراسر کشورهای اسلامی می آمدن به تمام عالم اسلامی گسترش پیدا بکنه. شخصیت بزرگی است و اساساً اگر دانشگاه جهانی و بین المللی امام صادق علیه السلام در تاریخ ثبت شده، پایه‌گذار اصلی آن آقا امام محمد باقر علیه السلام بود. په دې مراسمو کې ویل شوي حضرت امام محمد باقر رضی الله تعالی عنه په علومو او فضیلت کې مخکښ و او باید په ټولنه کې د علم او پوهې په لاره د تګ په موخه د دوی پر پلونو پل کېښودل شي. له دې سره دوی په ټوله کې د اسلامي کلتور د دودولو لپاره هم ډېرې هڅې کړې دي. برای پیشرفت جامعه، برای پیشرفت علم، برای پیشرفت فرهنگ دینی و مذهبی باید کار کرد، باید تلاش کرد برای ساختن یک جامعه دینی توأم با علم و سیاست موفق در راستای رسیدن به خداوند تبارک و تعالی باید تلاش کرد. از این جهت که امام باقر علیه السلام تربیت کننده فرهنگ نابی اسلام بود، بر همین معیار همه مسلمانان اهم شیعه و سنی ایشون رو بر این اساس قبول داشتند. حضرت امام باقر د زهد اخلاق و خالصانه عبادت، صبر او زغم و بیل گدی چې د دینی عالمانو په وینا د دوی شخصیتی ځانګړتیا او سیره د یو کامل انسان لپاره ښه بیلګه ګرځېدلی شي. د کابل په لویدیځ کې د جوماتونو او مصلاو کې د جمعې پر فایز لمونځ د خلکو په پراخ ګډون سره ترسره شو. د جمعې لمانځه خطیبانو په خپلو خطبو کې د تمدن تلویزیون او خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم مجموعې څخه په ملاتړ ویلي دې بنسټونو تل د اسلامي پوهنې او اسلامي اخوت لپاره د خلکو په منځ کې ګام پورته کړی. دینی عالمانو له حکومت څخه غوښتي تر څو له دې ارزښتناکه مرکزونو ملاتړ وکړي. د کابل په لویدیځ حسینیه جوماتونو او مصلاوو کې له فیضه ډک د جمعې لمونځ. د جمعې لمانځه خطیبانو په خپلو خطبو کې د بېلابېلو مسایلو په هکله خبرې کړې. له تمدن تلویزیون او خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم مجموعې له فعالیتونو یې ملاتړ کړی دی.
لدیت خیو هم ده با ساله المهدی مصلا یادوانه کبلی شو. دیدی دینی مرکز خطیب ویلی تمدن تلویزیون او ده خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم علمیه حوزه تل ده اسلامی معارف و پخپرولو او دودولو که حدسه کرده. ایره همه ما وشان می دانیم، جهان می داند که تلویزیون تمدن تنها تلویزیونی هستند که از بد و تأسیسش که مؤسسش معلم افغانستان حضرت آیت الله العظما محسن رحمت الله علیه بودند، تا حالا هیچ تلویزیون به اندازه تلویزیون تمدن برنامه دینی را به طور احسن پخش نکردند. لمونځ کوونکیو هم د تمدن تلویزیون له ارزښتناکه خپرونو او د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم مجموعې څخه په ملاتړ ویلي، د تمدن تلویزیون خپرونې چې تل د اسلامي معارفو په تړاو دي، د کورنیو لپاره ځانګړی اهمیت او ارزښت لري. برنامه تلویزیون تمدن کاملا برنامه های اسلامي سازنده تر برای تربیت خانوادگی، برای درس و تعلیم، برای کارهای هیچ وقت که تلویزیون تمدن برنامه غیر اسلامی نداشته تا دنات مردم و دنات مملکت دنات جامعه. شبکه تمدن واقعا یک شبکه بسیار عالی آموزشی برای مردم است و برای همیشه برای اصلاح جامعه در کشور تلاش کرده و بهترین خبرها رو نظر در دیگر شبکه های تلویزیونی نشر میکنه و بهترین خبر رسان برای مردم است. د دارلمان دو غابات محمدیه جامع جماعت که هم د جمعه لمانځه خطیب او لمونځ کوونکیو له تمدن تلویزیون او خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم مجموعی څخه د ملاتړ له مخې ویلي دا مرکزونه ملي دریځ لري چې سنی او شیعه هیوادوال ترې برخمن شوي دي. دوی هم له حکومت څخه د دې بنسټونو د ملاتړ غوښتنه کړې ده. ما مجدانه از مقامات امارت اسلامی میخواهیم که این مراکز رو مورد حمایت قرار بدهند. تضعیف این مراکز به نفع ملت نیست. په ورته حال کې لمونځ کوونکي ویلي د تمدن تلویزیون ملي خپرونې لري چې د ټولو افغانانو اړوند دي او د هیوادوالو ترمنځ یې د یووالي هڅې کړي دي. تلویزیون تمدن ملي است، آموزشي است، از همه ملت است، دینی مذهبی، هم بر شیعه و سنی. خواهش ما از برادران امارات اسلامی، وزارت عدلیه خواهش میکنیم همه مردم از تلویزیون حمایت میکنه و شما حمایت کنیم. خواست ما از حکومت امارات اسلامی است که تلویزیون تمدن حمایت کنن، بخاطر که یک تلویزیون است که هم برنامه های برادران اهل سنت و هم برادران اهل تشیع نشر میکنه. و از دولت امارات اسلامی میخواهیم که تلویزیون تمدن حمایت کنند. تلویزیون تمدن یک تلویزیون اسلامی و دینی است و در تمام بین همه برادرها و شیعه و سنی یک چیز وحدت است. لدی سره د جمعه لمانځه په خطبو کې ویل شوي چې د تمدن تلویزیون او د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم مجموعې له رامنځته کېدو راهیسې د اسلامي معارفو په خپرولو کې ګام پورته کړی او تل د لویدیځ کلتوري یرغل پر وړاندې مبارزه کړې ده. له دې سره د کابل قلعه فت الله حسینی خطیب د جمعې لمانځه په سیاسي او عبادي خطبه کې له عدلي وزارت څخه وغوښتل تر څو خپلې پرېکړې ته بیا کتنه وکړي. د تمدن تلویزیون او د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم مجموعې د فعالیت مخنیوی دې نه کوي. د کندهار ولایت عالمانو شورا هم د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم علمیه مدرسه او د تمدن تلویزیون د اسلامي کلتور دودولو مرکزونه ښودلي ویلي دي. د مرکزونو په هیبات کې د مؤمنو هیوادوالو د یووالي ډېرې هڅې کړې دي. له تمدن تلویزیون او د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم دینی او علمی مجموعې څخه د ملاتړ دوام. دلته د کابل قلعه فت الله حسینیه خطیب د جمعې لمانځه په خطبه کې له عدلیې وزارت څخه غوښتي تر څو خپلې پرېکړې ته بیا کتنه وکړي او د دې دریو ارزښتناکو بنسټونو د فعالیت مخنیوی ونه کړي. باید طور عمل بشود که بهانه در دست دشمنان داده نشود. شبکه تلویزیونی تمدن د دې په وینا دا ارزښتناک بنسټونه له دوه لسیزو راهیسې د یووالي او اخوت د ټینګښت په برخه کې مهم رول لوبوي او تړل به یې د ټولنې لپاره ناورین رامنځته کړي.
میبینید که علمای اهل تشیع، علمای اهل تسنن میرن در برنامه‌های مختلف، هر کس بر اساس عقیده خود، فقه خود، مسائل دینی را مطرح میکنن و همه مردم پیروان همه مذاهب استفاده میکنن، به دور از اختلاف و مسائل دیگر، با برادری، با اخوت، ترویج کننده اخوت. حضرت میخواد میگه شما دیگر لمونځ کوونکیو هم ټینګار کړی چې د تمدن ټلویزیون د یووالي او ورولګلوۍ غږ دی چې د اسلامي زده کړو له مخې فعالیت کوي او باید ملاتړ یې وشي. تلویزیون تمدن از زمانی که بنیادش گذاشته شده تا امروزه تلویزیونی بوده که یگانه تلویزیون، اگر بگیم مبالغه نکردیم، که تمام برنامه هایش به اساس دستورات دین مقدس اسلام بوده. خواست ما همیه که تلویزیون امارت اسلامی امایه کنه، هرچی بیشتر امایه کنه تا بیشتر معارف دینی و شرعی، معارف قرآنی جا بیفته. از بزرگان امارت اسلامی به خصوص از وزارت محترم عدلیه خواهش میکنیم که این مسئله را تجدید نظر بکنن، چون تلویزیون تمدن که هست یک تلویزیون اسلامی است، از اول نشرات اسلامی داشته و هیچ گونه نشرات خلاف شرعی یا خلاف اسلامی یا خلاف عنعنات افغانی نداشته. د دوی په وینا د ختم النبین صلی الله علیه و آله و سلم علمیه مدرسه د خلکو دینی او کلتوري بنسټ شمیرل کیږي چې هیڅ ډول ګوندی او سیاسي تړلتیا نه لري. د کندهار شي عالمانو شورا هم د غونډې په ترسره کولو سره له تمدن ټلویزیون او د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم مجموعې څخه د ملاتړ اعلان کړی. ویلي دي دا دوه بنسټونه د اسلامي امت د ګټو پلویان دي او په اوسنیو حالاتو کې فعالیت ډیر اړین دی. حوزه علمیه، شبکه تلویزیون تمدن، برنامه هایشان برنامه های دینی است، باعث اتفاق و وحدت شده، جوانها را خلاصه در مسیر دین، در مسیر معارف اسلامی تشویق میکند و ترغیب میکند. پا کندهار ولایت که دی دینی آلمان ویلی دی دی ارزکناک بنسرتون و فعالیت بندول با دی طول افغان مسلمان ولس پا زیان وی. خواست ما و تقاضای ما از نهاد مربوطه اینه که به جایی که مثلا بیاین این نوع شبکه ها را محدود بسازن یا مسدود بسازن، نه، باید اینها را زیاد بکنن. مثلا یکی هست دوتا، اگر دوتا هست یا تا چهارتا بکنن، او زمان میتونه خیلی یک نقش بسیار مهمی را برای جهان داشته باشه. دغه تلویزیون اوزمر حوزه خاتم النبیین ته یو خاص توجه وکي چې د افغانستان ولس پر دغه دوه حقیقتا ولاړ دي او یو خاص علاقه په دغه دوه ځای اسلامي ځایونه لري. د دې دینی عالمانو په وینا د تمدن تلویزیون او د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم مجموعه د خلکو ترمنځ لوړ ځای لري. یو شمیر کابل میشتي له جنایي جرمونو او وسلوالو غلاو په سر ټکونې سره وایي چې یو حکومت د هڅو سربیره لا هم په کابل ښار کې وسلوالې غلاوې شته، خو امنیتي چارواکي ټینګار کوي چې د امنیتي کمرو په لګولو سره د جنایي جرمونو کچه راټیټه شوې. بل لور ته کارپوهان باورمند دي چې له جنایي جرمونو او وسلوالو غلاو سره یوازینۍ لاره د امنیتي کشفي او استخباراتي برخو مسلکي توب ده. د افغانستان پلازمینه کابل هغه ګڼ میشته ښار چې په تیرو دوه کالو کې یې لویې برخې د امنیتي کمرو تر پوښښ لاندې راوستل شوي دي. په ځانګړې توګه هغه سیمې چې د امنیتي چارواکو په خبره جدي څارنې او کنټرول ته اړتیا لري. د امنیتي کمرو لګول هغه طرحه چې په کابل کې د امنیت ټینګښت او جنایي جرمونو مخنیوي لپاره د خلکو په شخصي لګښت سره تر لاس لاندې نیول شوې ده. د پلازمین میشو په خبره د امنیتي کمرو له لګولو سره لا هم وسله وال غلاوې شتون لري. دیگه اهالی منطقه زیاف است، شکر هم به حساب که از مردم هم به ما پیسه جمع کردیم، دیگه از سر خود مردم هم که می ره تقاضا کردیم، سر نفر خودشان جور کردن، بلن منزل ها را خودشان که جور کردن، همین کمبر هم سر خودشان جور کردیم. به خاطر همین دوزایی که تا و بالا می گشتن و همین کسایی که خلاف انجام می دادن. په ځینې مواردو کې وسلوال د امنیتي کمرو له لارې پیژندل شوي او نیول شوي دي. له هغې ډلې په یدې کوڅه کې له غلا د څو ورځو په تېرېدو سره غله پیژندل شوي دي. و یک کس دیگه که به اصطلاح د کوچه دوزی کرده بودک، تقریبا 20 روز از او گذشته بودک که او را نماینده های ما
همکار ما با کارمندای ساحه خود همکاری کرده بودیم، چیز استخبارات، چیز ساحه حوزه اجده پلیس، اینا از عکسش تصاویرش بودن، اینا تصاویر خوب بودن که از تلاشی اینا رو دستگیر کردن. مسجدایی که به اصطلاح از این باز مراسم میشه زیادت فوکس دشمن هم سر مساجد ها و به اصطلاح همین سالون ها و گپ های ماستن، اینا هم میره کوشش بکنن که انشاءالله همین همکاری رو بکنن. امنیتی مسئولین هم وایی دیره غلی ده همده امنیتی کمرو لاری پیجندل شوی او عدلی او قضایی بنسطونو تاور پیجندل شوی دی. دوی لخلق و واری چه ده امنیت پتینگه که لامنیتی زواکونو سره دیره همکاری وکری. فزانگری توگه ده اختر و محرم مراسمو پیرانی دی که دو سره. کمرای امنیتی خو الحمدلله در همه حوزه ما تقریبا به چند هزار رسیده که خصوصا به تامین امنیت خیلی همراه ما و همراه مجاهدین ما کمک کردن. خیلی دوزا که ما گرفتار کردیم بعدن که یک نیم کار کردن بازوار را تعقیب کردیم از طریق کامرا و وارا گرفتار کردیم و به قانون سپردیم. فوزی کاروهان بیا تینگار که بیچه لجینای جرمون سر مبارزه و دخل کد امنیت تینگه که وزنی لاره ده امنیتی برخو مسلکی توب او پدی برخه که ده تجربه لرون کد زوانانو گماره نده. مسلکی سازی یگانه رای از بین بردن جرائم در کشور است. هر قدر که به مسلک توجه شد و تمام قدر جرائم کم میشه. هر قدر که افرادی دور از مسلک در ادارات مقرر شوند جرایم زیاد میشه. در پلاس حال که ده چه امنیتی کمرو لگه ولی هم په پلازمینه که دوام لري. ده برخنا پرچاوی، غیر پلانی توب، ده کوچو تیار توب، ده کمرو لگه ده و ده گرانه یو اول خصوصی حریم سرغړونی پردن دیخنی ده تره پرده ده خلکو شکایتونه رانغاری. اوس همچو لند خبرونه. د لومړي وزیر اقتصادي مرسیال د اوبو او برېښنا وزارت څخه د سروبي د اوبو دوهم بند پاکله د څېړنو پیلولو غوښتنه کړې ده. له دې سره ملا عبدالغني برادر د اقتصادي کمیسیون په ناسته کې په جوزجان کې د 300 میګاواټه غازي برېښنا پاکله هم بحث کړی دی. له دې سره د حکومت اقتصادي کمیسیون د اوبو او برېښنا وزارت ته حکم کړی تر څو له شرکتونو سره د سروبي اوبو دوهم بند پاکله خبرې پیل کړي. د لومړي وزیر اقتصادي مرسیال ملا عبدالغني برادر له سیلاب ځپلو سره د مرستې لپاره غور ولایت ته تللی. د لومړي وزیر اقتصادي مرستیالۍ دفتر چارواکو ویلي ملا عبدالغني برادر له سیمه ییزو چارواکو سره له لیدنې او څېړنو وروسته سیلاب ځپلو ته د رسېدنې پاکله ډاډ ورکړی. ویلي دي حکومتي چارواکي باید د هیواد په هره برخه کې زیانمنو ته رسېدنه وکړي او دا د دوی دنده ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي امانی صندوق چارواکو ویلي چې ایټالیا 3.1 میلیون ډالره له افغانستان سره مرسته کړې ده. دې بنسټ زیاته کړې دا مرستې د ښځینه وړتیا د لوړولو، اقلیمي بدلون او د بیرته راستنېدونکو د ستونزو د هوارۍ په برخه کې شوي دي. د لوی اختر له رانږدې کېدو سره په هیواد کې د کانګو طبي ناروغۍ په هکله اندېښنې ډېرې شوې. رنځپوهان وایي د څارویو پلورونکي او پیرودونکي باید د روغتیا ټکي په جدیت سره په پام کې ونیسي تر څو د دې ناروغۍ له خپرېدو مخنیوی وشي. د کابل ښاروالۍ او د کرنې او مالدارۍ وزارت هم په دې برخه کې د جدي هڅو خبر ورکوي. د کانګو طبي ناروغي یوه ګواښونکې او وژونکې ناروغي ده چې له حیوان څخه انسان ته لیږدول کیږي او یوازې په تیر کال کې د دې وژونکې ناروغۍ له امله په لسګونه کسان بستر شوي دي. هغه کسان چې په کابل او نورو ولایتونو کې په دې ناروغۍ اخته شوي دي. بس لاره یې وخته سر در سر مې درد کوو پلار ویلې وه ش ډاکټر ته یې زه جوړ به دوا به وخورم دوا مې وخوړه جوړه شوله. د روغتیا وزارت له سپارښتنه او خبرداری سره د تیرو کلونو په پرتله په روان کال کې د څارویو پیر او پلور ډیر شوی دی. دلته د کابل په لویدیځ کې د وریو یو پلورنځی دی چې د تیر کال په پرتله پکې ګڼه ګوڼه ډیره ده. دلته د پسه یو من غوښه په 2400 تر 2800 افغانۍ پلورل کیږي. خو متخصصین بیا د اختر په شپو ورځو کې د قربانیو پر مهال انسانانو ته د کانګو طبې ناروغۍ د لیږدولو په هکله اندېښنه لري. قیمتها خو مقصد نظر د پارسال امسال قیمت خیلی سوکه بابای است مول بابای است
امسال خیلی مال خوب است. دلتا د څارویو د پیر او پلور پر مهال هیڅ روغتیایي ټکی په پام کې نه نیول کیږي چې د کانګو تبې ناروغي د ګواښ زنګ کړنګولی دی. امراض مشترک بین حیوان و انسان ها تنها در خون از اون نیست، در گوشت میتونه باشه، در مواد فضلی از اینا میتونه باشه، در پشم از اینا میتونه باشه، در پوست و روده از اینا میتونه باشه. درنسپاهانو پا وینا د څارویو د پلور پیر او حلالولو پر محل باید روغتیایی ټکی په پام کې ونیول شي. تانی که بیشتر مواجه هستند با مواشی، خوب است که لوازم محافظت اینها استفاده کند، از لباس های فراشوتی که سرتاپار می کند، عینک های مخصوصه هستند، کلاه های مخصوصه هستند و دستکش های مخصوصه که تا خدا نکرده ملحقات از حیوانات مثل خون و ملحقات دیگر برای فرد انتقال نکند تا دچار این مریضی نشود. پا کابل خار که دی پلور او پیر لپاره دی آتو سیمو پنکه کول، دی حلالولو لپاره دی کسافت زاینو رامنسه کول دی خاربالای پورتشوی گامونه خودل کیگی. دی کرن عملداری وزارت چارواکی هم وی، دی طول حیوات پا کچه دی سارویو دی پلور او پیر پا مرکزونو که دی دوا شندل دفام لری. کسایی که مواشی میفروشن هم قطعاً حق ندارن در داخل شهر کابل غیر از این هشمال در جای دیگر مواشی خود را به فروش برسانن و هنگام انتقال هم باید از موتر استفاده بکنن که خدای نخواسته بی نظمی در شهر وجود نبیه و در کل سرسبزی شهر متضرر نشد. دلوی اختر په درشل کې د مجادله او پوهاوی ځانګړې کمپاین پیل کړی دی چې په ترڅ کې د هیواد په مرکز او ولایتونو کې څاروي او د څارویو ځایونه د واپاشي کیږي او تر څنګ یې خلکو ته د دې ناروغۍ په هکله لازم معلومات هم ورکول کیږي. له دې ټولو سره په دې وروستیو کې د روغتیا وزارت چارواکو ویلي په تیرو دوه وروستیو میاشتو کې د کانګو ناروغي 8% ډیره شوې ده او په تیرو 15 میاشتو کې په ټول هیواد کې 200 مثبت دا ډول پیښې ثبت شوې دي. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. له امنیتي کمرو څخه په ګټه اخیستنې سره د پلازمینې امنیت لپاره هڅې، خو پلازمینې میشتې بیا د جنایي جرایمو او وسلوالو غلو له ډیرښته شکایت لري. مسلکی سازی یگانه راهی از بین بردن جرایم در کشور است. او په اقتصادي کمیسیون کې د سروبي دوهم بند په هکله بحث. اقتصادي مرستیال له اوبو او برښنا وزارت څخه غوښتي تر څو د سروبي دوهم بند چارې وڅېړي. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه. تر بیا ښې چاره.